ترابه ما غتوت ګول او ریال تلې پاندونلا اړو پټ نه کینا هغه واسه ټیم نه چیغوي نو سکه اوس کور کې مسنيشته چې ورته واچو ما هم د خیره په یو باندې پیره راغلی هم زدابم ترالر کم نو کولی بیا ورته بس شومله مو کما او دی اوس کور نه پیسې غشتي شمشته خوند درې مرواز ده چې دورې تنګ کړي مې پیسې دې کله غشتي او وی غولي را لنه را لګي ریانه بچی راغلی؟ او او توتی گل بچی می بیبی او تا ما پندو نوری بس او پریم حاضل وطا دا ولی نو بار سرا باری سپیل کلو کنا بیبی ازو تی راغلی ما بسو راشا کتاو دیگی اغا واسه تیم نه چیغی ویوی موس پی ازدان سرا پندو نرولی لک خوبا دی رولی کنا چرا اخلی خو لگا بنده شوی وفی نو بیبی چی سکول تم زما احمد مور را دوی بیبی سپی اسی اغشتی یا بچی په پارام کې نه ودا څه دون آسان کار نه چې بس سوچ غوړی نه راوړي در بهړو بیا بیا لوي سي دا کنن مو لوکل بس ولې وې وېس خدا څه چلو کنه بچی تو ته ګل بچی لم یوازې زور نه کنه ته لاړ شه پاندونه ورسه سپین کو زر نه راوړه شابه بي بي کلا اوسه اوس دا باندې نشم سکري یو بچی دا په اور می کې بیا بیا باندې سم دا وروري مو نوې کنه وې دې کې پیرا کده سلو روپو ملمانه راغلي نشه ولا پکې بي بي کینا بچی تاله بیا در کم ته ما خاموش کی ته سلو روپو کی به بسم الله الرحمن الرحیم سونه کرم دوس پر لګوت سوزول بچی بس میری سے پھنسوں نہ گیا سو مال مانگ کرنا یہ بچی تم گول میں کتا لے میں ہم در کم کرنا شاہ نہیں مال مانگ کیا یہ بابا چپ چپ کا جو کتے نہ ماری گیر ہر پیر بابا سوے پیر او پیر کا کی بڑی گرا ہو دیوی پایو بان استڑ شو ہاں پلور بان ملا سوک استڑ کی گی زردا اس کا او تو تی گول بچی پسی میں زردا نو رسو شابالا هغه غریب لم زور نه ده ها می به پاوا بیس کم څو ګرم دی او نو نو بس تا وی را کرا کنو ظالم بچو لګیا هېدو ته نه پرې ده دوه منټو کې لاړ شي شابه ها دا وګورا مونډان دې په والی کس چل نه کړي هغه لوړ لدی مهو کاړو لیدا ظالم زویا زبست را پیوس کو بیا زر زه ها زور زما غ سپیا کی را کوزوما ور یستا وی گرا تا وی چرته باران نشی بی بی خوا خوا اسم رالا گور یا گوت نورم رالا او زگا دانوس کمنو یور ګناره نور نشکم دا ډیر ګرم دی ها پردم تو چې ګل پاتې وا وا راشه کتو دیږي ما وی غوا نار نور ولاړ دا و سوټه بنکې هغه خو مخ کې سوټه استرا تورګه چوس دا اوچه تا کم یاره هو بیبی او بچی زه تو چې ګل پاتې لاله ما یری یا نه بچی لور خوزان سوال کنا بی بی بس لور نالم آسم پاندو نظری بی حضر زر شاب زر که وغشت ورس رو لزا یا را خود تقلو سو گردو ما Thank you.
ce legia de. Să vă zăm ce a pandu nu o să răsăr eu să am. Dar nu uite. Orlar ca na butla blade perala ca gacla bibi au bachi ale bibi ra munda ka kam de ki shaba ya bachi da galte ki da bare ma mal bibi ra je panjula na kus ka kana nu ya bachi ze bare da galte ki ra kana mala khoshri ya da yara a khosh ka na so faki gir shi wi khata o bibi au bachi ya zam bara da khi jama bara khi da bachi bara da bachi ha bada ki kutra ku نا نا روس بیا کوتره کو ولی ولی بیبی په پله په برنده باندې ګرځي ما ته بیا چې مراخیجا زه خو به درخیجم نا زه تم راخیجا یا بچی مراخیجا کنا نه نه به درخیجو با ته په پختو نه پیګی کوشش کنا دا برنده بس سوریه کی بیا په غواګانو راساسي نه بیبی بس دلک درخیج منو بیا مراخیجا کوشش انا بل بیبی سکه زه کوشش شبل انا بیبی ګرځم زم در کوزیګم کوشش شبا زه خو له کوشش مړه په خبره رو پیګی نه Apa antu nu uchit ka bachi. Ula, wa ni kusra ku. Mala shaba uchit kara ta pa antu ne yara. Shaba. Shaba kara sikave, shaba. Zara ko taka. Ala ala. Bibi. Ala khair ya ala khair wali. Mala bibi. Sarra bandi ugarzido. Haza bachi pa kala kala revi sa shaba. Haza دا ولی سسلام کو مړ بیبی مړ چې اله پر پکو زغر کړي وو مړ بیبی نو ته په خپل را پری وته نو بیا کوم کنه خو کې غنه نو خزا بچی دا تاسو کو تر کې کنه دو ورځم لګا چملا کو تا بیبی چملا کې اوا شملا کوما هر کو څو چغولي غوستي هغه ته وباسه ما تاسو دا بیبی ولی سکه چې شملا کې نو من باندې د خیره ما ستمو خرا او د سوتې غوړین را باندې بیخ د نارو با تاسو مال نه شوي دا کوټه کې بیا بر باندې کوم دا ګولا ونه دا څه کوو او که راځه دا نه دا د دامه کوم ای چې دا کوټه وکړه بس د خیر سوتې غوړې سم خون کوي تاسو خو خو زما هپا خو هي او نور او پیروي او نور نور مې کوچ خو هي ها وا وا تاسو ارس خو هي خزبه شابه راځه ها چې دا کوټه زره زرو کوه ها خداشه بدا راتا و خراشه ته څوک څنګه به تاوي تو چې ګلابه بدا ستاره اخوا شمړه بوتل زور د چنيشتا اورې نه خو زه شابه ته پاندونه را پسې کده لاس لرکا دا پتري ګورډي خطرناکي ها هم داخره توتی گل اوریان پا کوتره دی یل چه اگوی هبریگی نو ما با کچ سنبال کردی اله بیبی وای بچی سره راغله مله بیبی لکشن کوچرا باندې خره بس بیا د خیر ډیر پاندونه بدل وکما نه کنه بچی ورڅ غشت کوترو کنو بیا بد باندې خره مله نه نه بیبی لکرا باندې خره خیر دی بس بیا
بیا به بی بی بیا به چارج شما او سم ډیر بدل کوتره کم بیا بیا چې تنگول مکه وکړه د دلو کور نه پیسې غشتي هغه له سوتو غوړي ولی بی بی نو ولی چې موږ پکې لوخرو نو بس نو خرڅوي ما په خلکو باندې دا چپ کفله مو چنګاو در کومه انا شابه یا را هو ها دا دی وا ستاسو نه غټه وکړو مله بی بی ته ته بیا سم ډیر خله کې را راوا چې نو بیا مخ لړ نه کړ کرا کرا روټه موټه سره مو بابا دا راتلوي هازه بس تا ډوکرا ما دا لیک ته سوبره بیا ورستو نو روټه سره وکړو جان بیبي من کوتري ورځو کنا او ټول را کیدا روټه سره بخرو بیا راځه هازه شه بزا ورشه ها راشه کته اوريږي روټه سره بخرو د دوی نه هو ګټه ډیره ګرانه ده هم داس چل کوم کنه ما یو زیلی دی او هم زما ال تک ورته کیرم نو دا کوچ پته پارامو باسم اله بډی سوچ غوړو شي کدا سه ز پد وی خرم اړو سوچ غوړو کو بته اون وی نه مدوی نه هم دوی سم کو ترکی او زما ال تک او دا سه کار کوم چې بس ال تک ورته کیرم او سوچ غوړی بته خډی رو باسم په دې بل سره راتاویګم وریانا سم ستړی شوما دا سمره ګران کار دی خزله کدا مړه سینې را لرو چې تکړه خدمت بیبی ته بیا وې ما چې دا چرګ انډی را لاله وشي درې په خکې خدا ته چې دا لک دوه ما خزر راشه تی وشابه بس د ستل مو ګور ډیر شی او شو د خیره ماشاالله دا شابه ځکه نه شابه مړه دا دا خیر ته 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 بس لګه پاتې دا بس دا بس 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 کی اوس نر شي دا اوس ته پاتری دا نن دا کار کو کنه نن دا خیر راځه بس کو تر سنبال شو چې وسور شو او خډیر دغه ته ځان راوالو کوچ وی بیبی سشوا ریانا کلکی تاو گورا کلکی کولو دا بیبی ٹک اون پا دی سرطلی دا ها اوتی گولا دا بیبی پرنگ بانی خوراک لکیو ویم زبی پیلا مکن دا دیر لالی چی بیبی دا زمینگا دا داو چی پیسی دیر رو گٹما او ما تاو گورا دو گو تی مخ میرو و تو پیم را بادی نسکی رازا زو پاسی او دا هرا هم اوس سم ځای ته راغلم ها په موسا په توتی ګول اوریان دلته نشی راتلی هم داس چل کومه چې نن ته خډیر کوچو باسم نو بس خره دنیا پیسې برالو غټی ان شاء الله هم داس چل کوم ور غزان لیو حق ته ورته کړم حق ته هنيشته هوځه په خوري اچم براولم مکی باندې دلته آ یا الله افسوس بسم الله الرحمن الرحیم خو دې خبر چې بیبی څه شو نو انا ریانا دا وګوره ها اګه نو ته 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 بیبی څه یاله زمينا پټه شي ته یمه بیبی مونږ نه په یو ځای کې نشي پټې دي او کنه د خیره اوس دا څه کار کو کنه چې اوس سره یو چل کو څه چلو کدی خوخی وګرا دی خوکا یوه سینه خوخا دا ته ګلا خوخا می دا بس لا ساکا دا بل لا سو او را منډا الرحمن الرحیم یا الله ای پر دو من زورونه می خلاص کی خویا ها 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 هم دې ترور ته وګورې په دې ډاک کې ناسته رو شوملې کوي یا مې یاره د زړې زمانې هغه دورې را ته یاد کړه یا مړه مې وته کېږي چې ورشه به یو جام شوملې ته راوالم اوس کمه خو دا هغه ځای نه هغه نه کم ګورې دونه شو بلک دی هم داسې چل کومه مړه کور ته به لاړ شم او به ځانه به لږ مسته راوالم او شوملې به وکړمه زه بیا به څه وخت راشم د دې ترور نه به شوملې یوسم یا رب زړه زمانه را ته ولا چې یاد کړه ریکواله ها به منو خو پی کنه هاو
بس داسې کار کو د خیره کنه دی خو ما پس راځه ټریننګ دې زده کنه غلی غلی راځه شابه بیبی دې ویني نه سر کته کا کینه کینه ریانا بس زویم کله چې ټیم ول نه ورکو خا او خبرې لکه سلو کوا او کنه نه نه بس بیبی شوم لیکي اواز مواز نه وری ورګه ناب ځان تا چوم خا راکړه بیچ دی خوشه دی خوشه پریشانو گورا تھا مړو دی یارو لم بوتل ما جوړ دی بیرا باندې راغله لمې ډیر زیات ستړی شوی ما څه چل دی وکړه نه یارا اره شابه خیره ورزپی چې دا وخت کیم لګول شله چې ګوله پس کې انا وایم او کنه مړه تو چې ګوله اته چې دا بیل چې اوس سکور راغشته نو تا چې جام راغشته او کنه چې جام څه شو مړه پته چې جام هم سکو اره دا ګوره مړه مان ایرو جام دلته پټ پروتو زه شابه لزرو دیکه تیرا والا وخا او داسې کار وسره وکړه چې سړی لکه د ویښې مور نه زوی تختی د خیره دا لږ شانتې پاتې دي چې نن یې خوړه توتي ګل دې ونه خوري که نه اوس په کارو شي انشاءالله لکه دې که ما د دنیا شانتې کوچ واچول داسې شو دلته خو څوک شته م نه خو را پلیټ داسې خالي شو زما په خیال همدې قارغانو رانه یوړل د مشرانو خبره رښتیا ده بي قارغان ډېر هوښیار دي خو پته نه لګي زه خو ستاسو نه زیات هوښیار یم خو چې دا کم ساعت کې م رانه یوړل خو خیر زه بیا به راځې که نه دې سټ کې لپړ اچوم پانسي کوم ما سره خو هغه کار وشو د باران نه پټېتم د ناوې لاندې مې شپه شوه توتي ګل دې نه دلته راغلم نو دلته رانه غیب شو الا د خیره کار وشو چپ کښه زه مخکته کېږم لږه روټه کوم د مړه بوتل ته ګوره زما خو داسې خوښي نو بس ګرځوه که نه بس ته روټۍ سره وخوره زه بیا داسې وخورمه راکه مړه تا سره به خیر دی لږ دې روټۍ سره والم ها لاس پاک کړه وچکه لاس مړه لږ ته اوس اوبه کم دي نو خیره ده بسم الله وعلى بركة الله بسم
بلی وایه مروسته او وینری نو من بی بی بس شملی کی شغل شبيبي يا ونوري إذا باندي نشي خا أو كان ذا خيرا من ذا قنبلم تيستكنو دير زيادة استلكلو او اوگه کلیم دیر زیادیو خو بیبی ستا سخیال دی ال تیرال پر ازا باندی لک شانتی نراکول دلتا بدنوز دا خیره تبه کاسی تراچه او بس غیبی گی با او کنه دا خیره چی او زر رولی نو اوگه شوی ما څنګه چلې وختي خو به وې کارغانو یوړل اوس مې ورته وکتل او چې نظر مې لږ دېخوا راواړو نو غیب شو راځی راته ډېر دروند ښکاري او دې ځای نه خپې وباسه خدای مه کړه هسې نه که چېرته زه غیبه شوم نو څه چل به کېږي زه خو چې دلته راتلم دا قلوم دلته نه و او دا څونه ښکته تللی دی تورګه چې زه ورکوشم دا کوم خوا تللی دی شابکا نما سونا ٹیم دے واغست بوتلا دا خوری ٹول دا خورو ڈکڑی دا ولی بی بی اے واو نری بوتلا توتو گلا نو تو وار نرستا در اولو کانا نو مالا ٹریننگ نرازی کانا دی دی خورونو کی وزی سنگ کرزا ما کوزا مالے دیر زیادہ بستلی شیو ما پریدہ میں نا خلوی میں باسم مرا ډیره خوري دی پکې اره ونیو نو شابه ورنو زو واپس نو د تازه روبه